دایمن تلویزیون ګران کتونکو سلامونه ومنه دي ځانګړي خبرونه تر شره غلاس د نن په باس کې د نشي توکو پر کارونې استعمال او ورته لارو چارو باندې خبرې کوو. د نشي توکو په ټولو برخو کې موږ ډېر تمرکز پر کوکنار باندې کوو چې نړۍ او افغانستان وایي چې د نشي توکو له کبله څه افغانان ډېر ځورېدلي دي او تاوانونه یې لیدلي دي او لږه ګټه یې افغانستان ته رسي، ډېره ګټه نړیوالو ته ورځي. د نن په بحث کې راسره دي میلمانه مولوي مهردل، مولوي عبدالکریم، شیخ ناصر علي او مولوي خلیل احمد. دوی به د اسلام او شریعت له اړخه د نشي توکو کارونه، استعمال یې، همدا ډول کرنه یې راته وڅېړي چې څه عواقب او څه زیانونه لري. تاسو ته ښه راغلاست وایو. د نشي توکو استعمال، تجارت، کاروبار او اولاد ته د دغې لارې څخه د نفقې برابرول تاسو د اسلام له اړخه څه رقم ارزوئ؟ همدا ډول د نشي توکو د استعمال او کښت په پیسو باندې حج کول د اسلام له اړخه څه رقم دی؟ ښاغلي مولوي خلیل احمد مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. صدق الله العظيم. محترم تاسكو ديرا شمي رباني وكلا نشير توكي كدا ترياكو كشتي كدا چرسو كشتي کد دې څخه دا نور شان جوړیږي لکه وین او داسې کریسټال وغیره نور نشي شان چې دي. اول به موږ دا الهي هدایات ته پیش کړو چې د دې سره دا کم اړخ لري چې اې دا د دې سره منفي اړخ لري که مثبت. که منفي وي مسلمان به دونه جرات څنګه کوي چې دی به په دې کې حصه اخلي. مسلمانان نشي توکي کاري استعمال کوي، یعنی په افغانستان کې ټول شمېر د کوکنارو یادیږي په څنګ کې چرسم دي، هغه کرل کېږي، په پیسو یې تجارت کېږي او خپلو کورنیو اولادونو ته نفقه برابروي او د همدغو پیسو له لارې ته حج ته په ځي. په اسلام کې دا جایز دی؟ دا هېڅ جواز نه لري. په دغه آیات کم دلیل سره دغه آیات چې اوس ما ولوستي دلیل دی. ګوره الله فرمایي یا ایها الناس اے خلقو کلو تاسی خوراک کوئی مما دغه څخه فی الارض چې په ځمکه کې حلالا حلال خوراک طیبا پاک دی. مطلب دا دی چې مردار حرام او بدن ته تاوان رسوونکي شیان مه خوري. په دې کې خو د ټولو علماو مسلمانانو فتواو د هر چا اتفاق دی چې چرسم حرام دی او تاریاک هم حرام دي. دا نور شام تبدی اشد حرام چرس تاریاک دا ټول حرام وي. په اسلام کې دا حرام وي، یعنی حلال نه وي. بیا نو د همدغو توکو له ګټې حج کول دا که جایز نه دي او څوک یې کوي بیا د دې دپاره څه سزا شته؟ ته ګوره دې ته چې موږ فکر وکړو دا تا رقم مضر شان دي، دا اقتصاد ته هم تاوان رسي. دا اقتصاد ته څنګه تاوان رسي؟ اقتصاد خو د خلکو د همدغه یو شمېر کسانو اقتصاد په همدغه نشي توکو باندې وده کړي. مولوي صاحب تاسو ته به راګرځو، مولوي صاحب مردل تاسو ته راځو. همدغه پوښتنه چې له مولوي صاحب ته مې وکړه، دی وایي چې په اسلام کې یا په شریعت کې د نشي توکو کښت، کارونه او استعمال جایز نه دي او روان نه دي یا حلال نه دي. البته تاسو یې څه رقم ارزوئ؟ که چیرې حلال نه وي بیا هم یو شمېر کسان همدغه نشي توکي کاروي، استعمالوي، تجارت یې کوي، پر اکثرات ډېر لګیا دي او خپلې کورنۍ ته له همدې لارې څه یو روزي برابروي. تاسو صلی علی رسوله الکریم. فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم. كما آيات كريمة مولانا صاحب تلاوات كي هذا الله فاق جل جلاله
وعمنا والوهم وخبل بندگان تا فرمان صادر کړی دی چې ما پمزک کی حلال طیب تخمونه او مواد غذایی مواد ما پیدا کړی دی نو تاسې د هغه څخه ګټه واخلئ د هغه څخه خوراک وکړئ د هغه څخه پوشاک وکړئ د هغه څخه ادویه وکړئ بل پاتې شو هغه کسان هغه مواد چې الله پاک جل جلاله بیا صریح په خپل کلام مجید کې بیا فرمایلی دی چې هغه کسانانو چې تاسې ایمان راوړی دی مراد د دې څخه یهود و نصارا نه دي مخاطب هغه کسانان نه دي بلکې مسلمانان دي الله پاک جل جلاله ورته فرمایي وایي هغه کسانانو چې تاسې ایمان راوړی دی بېشکه شراب چرس تریاک کوکاین کریستال دا شیان چې دي دا بېشکه الله پاک جل جلاله وایي دا حرام دي دا ناروا دي قمار ناروا دی فالبینی ناروا دی بت پرستی ناروا دی په دې ټولو کې د ناروا کچه د کمې کاروباري د کم کاروباري د ډېر لوړه ده یو ډول دی او که په دې کې بیا فرق مثلا د شرابي او د تاریکي او د چرسي او د رویني یو توپیر موجود دی په دې ښه سوال کوي نو الله پاک جل جلاله وایي که چېرې تاسې وایي فج تنیبورو تاسې ځان ساتنه وکړئ د دغه څخه د دغه شیانو څخه لکه شراب قمار تاریاک چرس او بت پرستی او پالبینی تک ځانونه ځینې وساتئ ولې دا ناروا دي د جانبه د خدای پاک پر خپلو بندګانو باندې که چېرې تاسې ځانونه ځینې وساتل لعل ښایي کوم لپاره ستاسې چې تفلحون تاسې فلاح پیدا کړئ تاسې بری پیدا کړئ د خدای پاک د دنیوي او اخروي دا خو که څوک ځان ځینې وساتي بریا یې ګټلې ده او بریا یې ترلاسه کړې دي او که څوک په دې عمل باندې اخته یي او پر روږد یي هغه ناکامي چې الله تعالی ورته ته فرمایلی ده هغه کومه ده هغه ناکامي دغه ده چې په دنیا کې به هم دوی د الله پاک تر عذاب لاندې وي په آخرت کې به هم لاندې وي اوس نو راغلو پر دغه برابر چې تاسو د دوی په کچه کې آیا فرق شته یا نه هر هغه نشئی مواد چې د انسان عقل یې د مابینه وړی او انسان یې د خدای پاک د یاد څخه ایستی او د انسان ازاله د مال و ازاله د بدن یې و او د عبادت څخه د خدای پاک وتی و جهالت کې ناپوهي هغه هر مواد چې و هغه علسنیه دي دا نه دی چې په آیات کریمه کې شراب ذکر دي اماده ته تاریاک یا کوکاین دي یا روین دي دا قیاسی موضوع ده اصول د دین د الله پاک جل جلاله دا څلور شی دي آیات دی حدیث دی اجماع دی قیاس دی په دغه څلورو شیو په هر شي چې دي ثبوت د یو شي د حرمت وسو هغه به څوک نه شي حلالولی داسې نه دی لکه اوس نن سبا چې په افغانستان کې یا په خاص په هلمند کې دیو ته لار پیدا کړې ده د پاکستان فاشیدي ادارې او ویلي دي چې دلته جهاد دی د جهاد د جهاد موضوع نه ده د جګړې موضوع ده بلکې دلته د بدنامۍ د تاریاکو کرل هم جهاد دی د تاریاکو کرل چې دي دا نه په جهاد پورې اړه لري نه جهاد کول په حرام او په ناروا موادو باندې صحت لري ډېره مننه مولوي صاحب تاسو ته راګورو شیخ ناصر علي صاحب تاسو ته راګورو که چېرې په اسلام کې د نشه یي توکو کارښت استعمال او کاروبار یې چېرې جایز نه وي او روا نه وي حرام وي بیا نو دا یو شمېر کسان یې ولې د پسترګو لیدلې حال چې حرام دی بیا ولې کوي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الصلاة والسلام على رسول الله و آله آل الله الاسلام یعلو ولا یعلا علیه دین مقدس اسلام برای زنده ترین دینی است که برای تمام نسل جامعه بشریت در ابعاد گوناگونی از زندگی انسان چی جامعه چی فرد نظرهایی دارد بلخواسته در مورد کشت تریاک، کوکنار و مواد مخدر در این مسائل ها نظری جدی دارد و اسلام بشر را انسان را خداوند عالم خیلی عزیز می دارند خیلی دوست می دارند چون دوست می دارند عزیز می دارند لذا چیزی که برای جامعهش و چیزی که برای شخص بدنش ضرر داشته باشد او را مضر میداند و او را حرام میداند بنابراین تریاک حلت حرمتش به خاطر آن است که عقل انسان را زائل میکند فکر انسان را زائل میکند اراده انسان را زائل میکند او تصمیماتی که خداوند عالم برای یک انسان داده است اونها را به کلی از بین میبرد تا
پس بنابراین اصلا ارزش انسان با واسطه استعمال این مسائل ها به کلی از بین می رود، شخصیت انسان به کلی از بین می رود. روی این جهت است که در جای دیگری از قرآن می فرماید ولا تلقوا بأيديكم إلى التحلكة. ببین اینها همه دلایل های روشن است برای آنکه خداوند عالم در آیاتش، پیامبران گرامی اسلام در روایات و سنتش تأکید می‌فرماید که خود را از دست خود به هلاکت نیندازید. او کسانی که تریاک مثلا می نوشند یا مثلا می کشند یا چرس مثلا می کشند یا عملهای زشت دیگری انجام می دهند، اونا کسانی است که خودش با واسطه دست خودش خودش رو به هلاکت می اندازند. لذا از نظر دین مقدس اسلام هر کسی که خود را با واسطه هر چیز به هلاکت بی اندازد حسینه با توفیر بانی یا مثلا پروفاق بانی خبری بکن پدی که سگریچ هم رازی، پدی که نسوار هم رازی و رغاچ هم نور نشیطو که پرشدی دقا سگریچ هم نسوار خلقو بخیا عتی خبر اگر ندی یو حتی ایوش من ملایان دنیا لیمان خپلم دقا دنیا لیمان خدا پور پوری کوم خپلم نسوار که یو سگریچ کنی بله بله هر چیز به اندازه خودش ضررش نسوار به اندازه خود ضرر دارد اما چرس و تریاک به اندازه بیشتر ضرر دارد که او عقل انسان از بین میبرد، اما نسوار و سیگریت به اندازه ضرر برای وجود انسان دارد، برای معده انسان ضرر دارد. حتی امروز از نظر علمی طب روشن شده است که امی تکلیف سرطان بواسطه کیه؟ بواسطه کشیدن سیگریت است. بله. این از نظر علمی طب ثابت شده. وقتی که امروز دین مقدس اسلام آهسته آهسته از این جهت روشن میشه، پس حرف ما اینه که هر چیز به اندازه خودش ضرر دارد. سیگریت به اندازه خودش ضرر دارد، عرش و چسب به اندازه خودش ضرر دارد، قمار به اندازه خودش ضرر دارد، هر کدام مرحله خودش دارد. پس بنابراین چسب و تریاک و اینها از جمله چیزهایی است که تکلیف جدی رو می آورد، چون تکلیف جدی و مخرب کننده ذهن و افکار انسان هستند، لذا روی این جهت اینها حرمت شدیدتر است. جره مننه مولوی عبدالله کریم تاسو ته راځو د دغه نشي توکو کښت کارونه ستاسو د استدلال او منطق له اړخه څنګه ارزوئ؟ لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم إنما الخمر والميسر والأنصاب والأضلام رجس إنه من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون ألم تلاحظ الله شأنه عمل وله فرمي في شراب شدي أو خمار شدي أو بحال أتشول شدي أو داسير جادو دا ټول تلاوه یې لیکن مرداد یعنی منفعت پر دغو شیانو باندې چې اخلي که خرید وي که فروش وي که هر څه وي دا خدای تعالی خپله وایي لیکن یعنی یو شی چې مردار څوک چې دا جامه مرداره وي در مجلس حت نه وي که مثلا حج پکې غالی نه په دغه سواد یې نشته او که نور خرید و فروش دا ټول د دې مرادی او نبی علیه السلام وایي تتلاوي كما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم فانتهوا في تش أمر كراس الرسول في الحركات بني أغكوي أو تش نهي كراس أغمكوي النبي عليه السلام وي كل مسكر خمر حالة غشي تشينا شفر عزي أو عقل كمبت في ذاكي أو توان دغا سمه دا اوه اس چې دا حلال نه دی حرام دی کرش استعمال او کاروبار تجارت بیا نو په یو شمیر سیمه او کلیو باندې چې په افغانستان کې دا دغه د دنیا لبان خپلم دا کښت کوي زه مثال د کوکنار وام د چرسو وام دا لیدل سوي دی او دا فکر کوم د دوی چې هم شاید اوسي که هغوی چیر د اسلام برخه دا حلال نه بولي یعنی حرام یې بولي دي حلال لكذا قتل الإنسان قتل ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها يوتوك فكات ملكي دابا أبدا فضل الله يعني دوغن درنق في ذلك يعني دي حلال وطان تزدمر ببولي دغت دي بخفل كانت تيجي تشوف حلال شو بك بالكلمة دغت سريت دا قتل كبير ودات حلال بولي دا سلمان وش فكرة هذه كثرة تشمل اول فرمول باندې تاسو د کوفر له گیوې دا کتره سمنانه تاسو ته براسو مولوی خلیل احمد کچیر یو دنیا علم را ولاړی خلکو ته تبلیغ کوي چې تریاکو کرشت یا د هغوی کاروبار استعمال په اسلام کې جایز دی او تاسو د دنیا علم په توګه وایئ چې مثلا په اسلام کې د دوو کرشت او کرنې ته حرام ویل شوی دی
دغه دنیا علم عواقب رسې دا علم چې دا خبره کې د بزروریا د قران سره دلیل نسی یا د دې دلیل یا په څلو دلیل نور ته دې بي نسی بیا وایي اج دا علم خبره خو د منلو وړ نه ده اوس ول دا آیات لیکل دي کله قران دلیل کې نسی په تاسو هم دلیل لري چې یا ایو الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم بله ایا کسان چې ایمان راوړی تاسو مصرف کی د پاک او هغه شان څخه تاسو کسب کوئ دا الله پاک وایي د پاک کسب څخه ښه ژوند کی په دې ځای باندې نه چې په دې ځای کې الله پاک کسب انسان دوه تقسیم کوي یو کسب دا دی چې کسب پاک طیب دی پاک دی دا د مسلمان وظیفه ده یو کسب خبیث حرام دی دا د مسلمان وظیفه نه ده یو عالم چې دا آیات ویني بیا به دی په حرام کسب باندې څنګه پته وکړي چې دا وکړه زه دا درته وایم چې څوک استعمال کړي مثال یا چرس کی یا تریاک خوري یا تجارت یا بله کړي په دې کې نه زکات شته نه په دې کې حج شته نه په دې پیسو حج کیږي نه په دې زکات پکې شته چې څوک زکات پرې ورکړي او څوک چې په دې باندې اخته وي درته وایه که چېرې د نشې توکو زه نشي تو زکات یا مثلا نستر دی حرام حج حرام دی بیا خو تاسو شاهد اوسه او موږ هم شاهد یو چې په یو شمېر کلو کې د دولت وسوال مخالفین طالبان د عشر وړ دي چې خوای چې په بل استلال دوی زکات بولي زکات د تریاکو د توکو څخه اخلي د کوکنارو ته نو دا به سره کوم ځای زکات او حج دي دا د الله عبادت دی عبادت په حرام کې ناراضي دا خو دې ته ولوي سو وي حدیث کی راځي نبی علیہ السلام وای داسې وخت به راسي چې د دغې ځمکې پر مخ باندې د اسمان پر مخ روان وي په دې وخت راسي چې د دغه وخت علما څه به شرط پورته کیږي بېرته په دوی کې راګرځي بل اوس ته پوه شوې دی نو دا خلک دا فی الخمر شر کله دا حدیث دی هغه شی چې د سړي عقل ګډوډ کوي هغه سره شر دی وشتا دوی څه پته کېږي په دوی کې راګي مننه مولوی صاحب چې مدر تاسو ته راځو کچیر د نشې تو په زکات په اسلام کې حرام یو یا نه یې زکات نه لري تاسو وګورئ یو شمېر وسوال مخالفین د دولت وسوال مخالفین کروندګر دې ته اربا چې تاسو ته کوپنار وکړي او موږ دفاع کوو او دا جایز دی او دا وسوال مخالفین د اسلام په نفه د دولت وسوال د دولت سره په جنگ باندې بوخت وي چې تاسو مثلا نړیوال غلي بهرنیان غلي دلته د جهاد لرامه په ګټه اخیستل دلته په جګړه باندې بوخت په دې څنګه چې د کوپنارو یا مثلا د نشې تو کو کښته استعمال جایز نه دی او حرام دی هغه ته دوی رښتیا مرکوي او ننګه هم کوي او ساتنه یې هم کوي پر هغه سره بیره زکات او عشر هم ځینې اخلي زکات چې دی الله پاک جل جلاله عمن والوه په قران کریم کې څو صنف مستحقین د زکات شمول دي نور صنفونه یې ساقط دي یو فقیر مسکین پاتې دی یو فقیر مسکین پاتې دی فقیر مسکین چې دی دا زکات یې فرایا اصلي د مالک د مال دی مالک د مال به زکات ورکوي چا ته دی ورکوي و مسکین ته و فقیر ته دی ورکوي دا خلق چې دي چې دا د خلق په دغه استدلال کې چې مثلا موږ جګړه کوو جهاد کوو نو موږ ته فرض دا خلق چې دا دغه چې جګړه کوي او دا په نامه د زکات یا تاریخ یا غنم یا ورسوري دا نه دا هغه زمیندار هغه په خلاصي غیر په خلاصي نه دی نه دی مجاهد دی نه دی مصدق دی چې دوی ته دې صدقه ورکړي دا بیا یې نه لري هغه ججه چې دیني اخلي دا چې یو مثال دی دې ته زکات نه ویل کېږي که غنم د خلکو څخه واخلې نه په زور اخلي هغه به په رضایت د رب المال وي چې خاوند د مال به خپل په رضا باندې مسکین دی چې او دوی د سلا سره مثلا ججات دوی د سلا سره مونږ سره ولاړ وو دوی پر اندازې چې چارياب غواړم نو دا هېڅکله زکات نه دی نه عشر دی نه زکات دی که غنم ورکې غنم یعنې دي سي که اوربش ورکې اوربش یعنې دي خلک دا ادعا لري مثلا چې دوی د اسلام په ننګه باندې دي او جهاد کوي همدا برای نان اسلام دا برای نان اسلام قابل د قبول نه دی چې دی وایي زه د جهاد په نامه باندې غواړم دوی که چیرې داسې وو چې وسړی په مردارو جامو باندې پر لمانځه ودرېدی وایي ما لمونځ وکړئ دا خلک مردار دي دا خلک مردار دي دغه دعوه چې دی دا غیر له حق څخه دی
چې دوی وایي زه جهاد کوم په جهاد کې زه تاریا کرم ناروا کښت کوم د هغه دفاع کوم پر هغه ځان وژنم پر هغه نور مسلمانان وژنم مګر زه مجاهد یم دا هر عالم چې دغه په ثبوت رسولی شي که په داخل کې د دغه مرکز وي که په ولسوالیو کې وي راځي سنه سلي د قرآن کریم فتوا مذهبي کې فتوا وي پر مې زه راسره کښې دی راسره ودې غږېږي چېرې په قرآن کریم کښې دا په دلیل نه شي رسولی نو بیا کوم دلیل هغو بل دلیل نشته بل دلیل نشته غیر د اسلام د بدنامۍ یې تېره د جهاد د بدنامۍ یې تېره د افغان د بدنامۍ یې تېره بل دلیل دوی نه لري د دولت پر ضد په مخالفت باندې بوخت دوی د جهاد د اسلام او د افغانانو بدنامولو ته ناست دي دوی فقط فقط د اسلام بدنامول د جهاد بدنامول د عالم بدنامول د طالب بدنامول د تګه دپاره دوی راستول شوي دي چې دا څلور سرپهرملکت هر هېواد ځان ته اساسي قانون غواړي هغه د خپلو وګړو پېژندنه او بشپړ حکومت او دولت حکومتداري غواړي د طالب کلمه څه معنا طالب د علم طلب کوونکی او د جهاد برخه دغه لږ تاسې راته روښانه کړئ د جهاد برخه زما ګوره رسول محمود صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې د مبارک څخه یو صحابي پوښتنه وکړله ویل که چېرې یو مجاهد وځي په غزا باندې او دی معنا په د ځانه سره دا اراده ولري چې یو د اوښ هغه دنګون شپتلي ظالمان دغه به هم په غنیمت راوړم ایا د خدای پاک په نیز کې زه لرم مزدوري ستا یا نه رسول محمود صلی الله علیه و سلم ورته ویل دغه یې مزدوري د نورو مزدوري خدای پاک په نیز کې نه نو دا څنګه مجاهد دی چې دی د صلاح سره ولاړ دی په پاکستان کې فحشار اظهر من الشمس فحشا کیږي پاکستاني بې ننګو پښتنو هلته جهاد اعلان نه کوي د پاکستان بې ننګه پښتنو دلته راځي دلته جهاد کوي په پاکستان کې هم جګړه روانه ده وایي جګړه روانه ده پاکستان کې هم جنګونه دي هغه جنګونه دای جنګونه دي هغه فقط یو نمایشي جنګونه دي هغه دا جنګونه نه دي لکه د افغانستان دي هغه نمایشي جنګونه دي هغه فقط نړۍ ته دا روښي چې موږ په پلاني دی کې پتاو چې په پلاني دی کې څنګه اوسېله دا خاص درواغ دی خاص پروپاګاند دی مننه شیخ نصر علي تاسې ته راځو دغه کسان چې د نشه توکو کښت کارونه استعمال او راکړه ورکړه جایز بولي او بیا د همدغو توکو پر سر باندې لوی شمېر کروندګرو څخه یا زکات غواړي یا عشر غواړي که په رضا ځینې غواړي او که په زوره ځینې غواړي دوی په دې نامه ځینې غواړي چې موږ جهاد کوو او د کفارو سره په جګړه باندې بوخت دا زموږ حق دی چې راته راکړي د اسلام د اړخه څه او تاسې څه رقم ارزوئ این پرکتیز است که ما می آیه مبارکه را خدمت شما قرائت کردم دیگه تمام مسائل را این آیه مبارکه حل میکنه یعنی کسایی که ادعای این رو داره که ما مثلا جهاد میکنم اصلا معنای جهاد را آدم باید از آیات قرآن باید درک بکند از احادیث انبیا باید درک بکند که جهاد در کجا و موقعیت جهاد در کجایه و حالات جهاد در کجایه و بر علیه کی باید جهاد کرد اینا اصل را خدمت شما آدم باید هر کدامی را که میخواهد عمل بکند مطابق باشد با احادیث پیغمبر گرامی اسلام با سنت پیغمبر گرامی اسلام با آیات قرآن یعنی هر چیزی که اگر با آیات قرآن و با احادیث انبیا و مثلا رسولان ما مطابق نباشد پس ما نمیتونیم اون مثلا بپذیریم امروز با کمال تأسف بسیاری از مسائل های واقعیت ها و لباس های وارونه پوشیده هست اما اسم چیزی دیگر هست عمل طور دیگر هست بنابراین ما باید آنچه که اسم مثلا هست طبق امون معنای حقیقیشون عمل بکنیم در صورتی که اگر ما طبق معنای حقیقی نکنیم اگر هزار اسم را بر یک معنا ما بگذاریم هیچ فایده ای ندارد هیچ فایده ای ندارد بنابراین از نظر دین مقدس اسلام جهاد بر علیه کفار هست جهاد بر علیه کسی هست که بر ملک اسلامی بر ثغور اسلامی تجاوز کرده باشد پس بنابراین در باره افغانستان اینجا ما میبینیم که این فرض بفرمایید ملت افغانستان ملتی هستن قرآن قبول دارد ملتی هستن که خدا را قبول دارد ملتی هستن که پیغمبر را قبول دارد ملتی هستن که در برابر کفر همیشه جنگیدن قرآن و اسلام در نشوی تو که کشت کرونه و رکلوات جایز نبولی یو دینی علم چی زی یو ددغ ناروا کرن پر زد بانی تبلیغ کیو یو کروندگورو تا یا خلقو تا یا کلیوالو تا ابلاغیار اسی بچی دا مکری در خفل جهاد نبولی؟ بله در صورتی که اگر یک روحانی یک عالم فرض بفرمایم اعلانیه پخش بکنه و تبلیغ بکنه که فرض بفرمایید کش نکنید اون از نظر دین مقدس اسلام ای دیگه جایز نیست نباید کش بکنه
و نباید استعمال بکند. چرا؟ روحانی یا یک دینی عالم که میگوید او از آیات قرآن میگوید، از خود نمیگوید. یا یک روحانی که مگر شما تریاق نخورید، او از احادیث انبیا میگوید، از خود نمیگوید. پس بنابراین آنچه را که قرآن میگوید این دینی عالم مسئول است باید بگه، چون مسئول است باید بگه. لذا بنابراین این اگر نگه اون زمان مسئولیتش را در قیامت خدا از یادم سوال میکنه. مگر خود تو در زمانی که یک روحانی بودی، یک دینی عالم بودی، چرا بر علیه دین مقدس اسلام کسانی حرکت کردن و تو حرکت نکردی و کسانی عملهای خلاف را انجام دادن، چرا تبلیغ نکردی؟ این وظیفه است که مثلا خدا بر دوش عالم گذاشته، پیغمبر گذاشته، انبیا گذاشته و دین مقدس اسلام گذاشته. روحانی باید عمل خودشان را مطابق با آیات و روایات و سنت پیامبر خدا انجام بده. اگر انجام ندهد مسئول است. بل رازو مولوی صاحب تاسو ته وویل شو چې د دغه توکو کښت کارونه هغه څوک ته ډېر ننګه کوي، هغه د اسلام دښمن یادیږي او یا مثلا د اسلام چوپړکار نه ورته څوک ته ویلي، ولې چې دا شیان په اسلام په قرآن کې جایز نه دي. بیا پر دې سربېره باندې هم یو شمېر کسان د تریاکو د کوکنارو کرشت او د چرسو کرنه همدا ډول د نورو نشې توکو وده جایزه بولي. یو شی دی شراب چې په قران کې هم نوم راغلی یا کلمه راغلی د تریاق د کوکنار او د چرس د ونه نه د سوي، دغه شراب ډیر د خلکو په خوله کې دی او د دې څښل او یا عمل کول ډیر ناروا یا مثلا نه حرام بلل سوي دي او حرام دي البته، او دغه د تریاق یا مثلا د کوکنار او د چرس دغه نشي توکو پر حرامتیا بانی یه مصدر هستی شور بعد لگه دلی دقیقه دوانه ولی جرده دلی اسلام برک حدیثی چی کل مسکر خمر هر غشه شراب خواهد فعلت تا بسابت سنه فلا تلاوش این من خمر و المیسر و الانساب و الازلام ریس چون این من عملی چه توان فکر نیبای آرکم سکرون شراب و خمار و بلکور در قصد در کارکان جنگی در پیسی رو دی وردی و خوری بلا تا و حرام دیکن و ګوره اکثره خلک ما په بیرو په تا واجرو کې دا تبلیغ کوي. ما ډېر کسان نبی علیه السلام چې هر مسلمان وي ماښام کافران دی په خپل ځان یې خبر و ګوره په الحرام شي چې سړی د حلال حکم وکړي هغه سړی په کافر کېږي اخر دی و دغه غویي چې مردار چې یو خورار غوښ کي د لاندې پسې مردار چې دا غورځي مګر دغه د خمار پیسې و دغه د شراب پیسې دا نه غورځي دا من خوری هم کجا ما پا مندیم اجاز را پا که بکنی دقیقه که این سالی پکنی دیره منان کور مودان گران خطون که ساسی خواه منان پا دیر زنگری خبروانه که موش ده نشه توکو پرکشت کاروانی او راکری ورک که بانی خبری وکنی خبروانه که مولوی مهردل مولوی عبدالکریم شیخ ناصر علی مولوی خلیل احمد دستر و دیلی دی اسلام در خط نشه توکو چول توکی که توکی کاروبار کیوی او یا کریه او یا استعمال کیوی چول حرام دی تربیلی خبروانی تا خدا کرد.